له دې سترې راټولېدنې څرګندېږي چې افغانان سره متحد او د دایمي سولې او ثبات په لټه کې دي. راغلي ټول خلک له نږدې څخه د کرکټ ملي لوبغاړو یا د سولې سفیرانو د لیدو په ارمان وو. د خوست د کرکټ لوبغالي د پرانیستې د مراسمو په دوستانه لوبه کې د نورو ملي لوبغاړو تر څنګ لوبډلې ته تازه راستون شوی لوبغاړی شپور زادران هم ولوبېده. هغه څه چې د مینهوالو یې ډېره تلوسه وه. نن موږ داسې پرېښول که یوې کورنۍ غړي چې کسې ټول سه ورونه، نو دا په سوله کې ډېره ارزښت لري دا لوبې. خلکو ته هم دا پیغام ده چې په خوشحالۍ کې په سوله کې ژوند وکړو. نن که دلته سوله نه وای موږ یو ځای ته نه شو راتلای، نه یا په یو ځای راټولېدای شو. چې په یو ځای راټول شوي یو دا معنا لري چې سولې پیغام یې ځان سره راوړی ده. دغلته په میدان کې اورلوبه هم وشوه، که څه هم د شپې د تیارې غوندې مزه نه وه، خو مراسم یې لا نور هم رنګین کړل. دا خلک بیا له پوکاڼیو سره د کرکټ ملي لوبغاړو هر کلي ته ولاړ وو. له دې امله چې لوبغالی د ډېرو نندارچیانو د ځایولو وړتیا نه لري، زرګونه نور خلک له لوبغالی څخه د باندې ولاړ وو. د تاسو لپاره په خاص مسجد او د اودسو ځای ترتیبیږي د ګراوند سره څنګ کې، او ټول معیارونه چې د بینډلي کرکټ او د بینډلي میدانونو لپاره دي، انشاءالله د خوست په میدان کې به عملي کیږي. دا مې درسره وعده ده او جدي وعده مې ده درسره. د جمهور ریاست له دویم ځلي ټاکنو راوروسته چې د ولسمشر محمد اشرف غني په پلوی د خوست د فوټبال په لوبغالي کې لسګونه زره خلک راټول شوي وو، دا په دغه ولایت کې دویم ستره راټولېدنه و بلل شوه. د دولت د ټولې رهبرۍ باندې غږ کوم چې خوست په الفاظو کې نه، بلکې نننی مجلس د دې ممثل او د دې بېلګه ده چې خوست په رښتونې توګه د سولې کور ده. بناهن باید د سولې د کور په نوم باندې اعلان شي. خوست د افغانستان د یو شمېر نورو ولایتونو په څېر نه یوازې د کرکټ زیات مینهوال لري، بلکې په مدني فعالیتونو او سیاسي بهیرونو کې د مخکښو ولایتونو له جملې څخه ګڼل کیږي. ابراهیم رحیمی، امریکا غږ، آشنا تلویزیون.